د پاکستان او طالبانو ملګرتیا رسوا شوه. دا چې هلمند جګړه کې افغان ځواکونو څنګه او څومره پاکستانیان وژلي تازه جزئیات ښکاره شوي دي. دا هر څه نو په دغه ویډیو کې وګورئ. یو مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي په هلمند کې د طالبانو د وروستیو بریدونو پر مهال 125 پاکستانی طالبان هم وژل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت ویان طارق آرین نن یکشنبه په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د کندهار او هلمند وروستیو جګړو کې د وسلوالو طالبانو 55 قمندانان هم وژل شوي دي. هغه وویل چې دغه طالب جنګیالي د افغان ځواکونو سره مخامخ نښتو او هوایي بریدونو کې وژل شوي دي. نوموړي زیاته کړې چې د یاد ولایتونو جګړو کې د افغان طالبانو څخه د باندې 200 تنو جنګیالیو هم برخه اخیستې وه. وسلوالو طالبانو تر دا مهاله د کورنیو چارو وزارت د ویان د څرګندونو په اړه تبصره نه ده کړې. وسلوالو طالبانو 13 سپتمبر میاشت د هلمند مرکز لښکرګاه ته څیرمه پر یو شمېر سیمو پراخ بریدونه وکړل چې څو اونۍ جګړه روانه وه. د یادې جګړې پر مهال لښکرګاه ښار ته نږدې یو شمېر سیمې هم سقوط شوې چې افغان ځواکونو یې د بیرته نیول کېدو خبر ورکړ. د افغان چارواکو او بهرنیو خیریه ادارو د معلوماتو په اساس په هلمند ولایت کې د وروستیو جګړو له امله څه د باندې 10 زره کورنۍ بې ځایه شوې دي. د هلمند ګاونډ کې کندهار هم یو له هغو ولایتونو څخه دی چې تر یاد ولایت وروسته پکې جګړو زور واخیست. د چارواکو په وینا د کندهار، ارغنداب، میوند، ژیړۍ او پنجوای ولسوالۍ د طالبانو او امنیتي سرتیرو ترمنځ د سختو نښتو شاهده وه. د چارواکو په وینا د کندهار، ارغنداب، میوند، ژیړۍ او پنجوای ولسوالۍ د طالبانو او امنیتي سرتیرو ترمنځ د سختو نښتو شاهدې وې.